پختانه په نوک کې غل نیوي او په کمیس کې ویسي نو پای کې پیریان نیوي په کمیس راوله پرتګي راوله نو پیریان په کمیس کې راټینګي د لهو زمن دي پختانه او په نوک کې غل را نیوي نه ته په کومه لا بساري دیو تر کیو کی دیو په وسایلو غلز دا او غوبانز دا لوار جانے انگار جانے دنیا کے در ٹول نہ ڈیر معشومان دا پختنو دی پدرنگو معشومان دی اللہ دی پہ کیوی ورگا واڑی نشتا ویلا جولو کے سڑے پریدا ہے اور پہ دا سی کنا پا دکان دا عطاری سڑے عطار شی پا وہ رسو دی چی یار دا چا لوار شی خخوی بد کا دا یار بدو ہم نشینو خخوی بد کا دا یار بدو ہم نشینو سپین تار تور شی چی غڑے پا خیرن لاس کتار سپین دے کنا خو چې لاس تی خیرن دے او غړی یې نابه تور شي پختانو سره د ټول نه لوی وسایل دا ماشومان دي هغه نشیان شو هغه پوډریان شو هیڅوک پل دوی ته نه کمکه نه وی هغه کار چا سره ګرځي څوک وته نه وی چې چا سره وګرځې دي که زما د دوی پنځه لس کاله عمر دی او اپله بل کاکا ولا مینه ورکړې ده د هغه پچپن سال عمر دی هغه سره ګرځي پښتون وته دا نه وی چې دی خوښه یا اخوښه د تعلیم لار وته نه خی د کتاب لار وته نه خی خپل زیل په خپل مینه نه ور کوي او چې بل کاکا ول مینه ور کین دی بیا خپای بل کاکا ول مینه ور کی د پښتو په معاشره کې دا چل په ټوله دنیا کې د ټول نه ډیر ماشومان د پښتنو دي پدرنګو ماشومان دي الله دی په کې وی ورګه واړی نشتا ویلا جوړو کې سړی پرې دا یو په کې دا سی کنه هغه ول علاج کې دی ول می کوي ول سړیا سکولونه ډک دي لاری ډکی دي کوسی ډکی دي خو تربیت نشتا تعلیم خو ډاکټر بلا شي کړی خو چې تربیت یې نه شوی نو په چاړه نه سوځي خو ته پته چېر دې کاکا د خپې لاري شلیدلی دي اغو والی دي دا کیړه یې دغه شان په منی دي د جامو دې رنګ ته او پنځه ټیسټ ورته بې ضرورت ولیکي چېر ډاکټر پکې په زرو زرو روپو کې پنځه پنځه او شپږ پک سو پکې رده کمیشن دی اڑپ نہ سی دے بولے تربیت دا ڈاکٹر نشتا تعلیم خوکڑے دے دا ڈاکٹر عمر تعلیم دبل چانی زکا دو کال پری میڈیکل پینز کال شپک کال بیا میڈیکل لے بیا کال اور پسے حجاب دے بیا اور پسے او کال پارٹ ون دے دو کال بیا دو کال پارٹ ٹو دے یار یو شل کال پہ تعلیم کے تیر کڑ کو سڑی تو تربیت نہ رہ شوے اکثر پکے دا سی یو پکے سم پکې مشتا زویم پختون لا پکار دی چې د خپلو بچو د خپلو کشرانو تربیتو کی دا نشي دا د انسان غیرت ختمی دا نشي د دې نه تانه غلوم جوړی دا نشي دا تانه ډاکوم جوړی دا نشي ستانه قاتلوم جوړی دا نشي تا اره برائے ته ودری ایسوک بر جماعت اغلا نکی خوچ اغلی دو جماعت اکڑی بیٹری اوڑی نو خلقوی دا نشو والا سوکو اگی بیا جماعتم نا پیجنی نو مقصد زما داو دا خبری چه دا دی ما شمانو دا دی کشرانو تربیت پا قرآن و سنت مانی پکار دے دیل مین ورکول پکار دی لکا سنگ چه او سڑے خو خپل پٹی لوخ ورکی چه دا دا ما پٹے دے دو سالور گنٹے غیل ورکی او دا غین پیداوار دغه شانته دا ماشومان دی دا زمون بچی دی د دې پټی نه زیاته توجه د خپل اولاد نه پکار در دی تعلیم او تربیت لا دې ته قتل پکار دی چې زما دې زوی له کم کم مرګری راځي زما دا زوی کم کم خلکو سره ګرځي زکا په دکان دا تاری سړی عطار شي په دکان دا تاری سړی عطار شي په ورسو دي چې یار د چا لوار شي خخوی بد کا دے یار بدو ہم نشینو خخوی بد کا دے یار بدو ہم نشینو سپین تار تور شی چی غڑے پا خیرن لاس کتار سپین دے کنا خوچ لاس تی خیرن دے او غڑے اینا با تور شی ستادا بچے کا سم دے مثالو خوچ غلط و خلق و سرکینی و پاسی مجلس غلط تے مرگری غلط تی دے بم خراب شی دے بم بدکار شی پکار دادی پر خپل اولاد باندې چې ته سبق او تعلیم وکې کتا ولا بنگلا واغسته کنه نو هغه بنگلا چې تربیت ته ولنه دی ورکړ دا به خرڅ کی او وابه لوزی او کتا دې ما شمله بنگلا خرڅ کړه خو رده تربیت ته کاو بنگلا او زمکه دې خرڅ کړه خو ما شمله لري تعلیم او تربیت ورکاو بنگلی بموالی
او پا دی معاشره که با دیر لوی عزت و مگتی بدو لارو چارو بانده روانی کلا پا عربو که ده کفیل نغلا کئی کلالتا ده گازرو غلا کئی کلا ده تیلو پا پمپ که غلا کئی کلا دلتا پا دوکان که غلا کئی پختو کارونا پا کار دی دایا کارونا پا کار دی ده غیرت کارونا پا کار دی پا ذات پات پانده پا دی خبرو بانده سوک پورتا کی گی نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل کم سڑے چھ پا عمل باندے پا کردار باندے رستو شو پا نصب و پا خاندان بانے پورتا نشت لے کنی نصب و خاندان خدا بولا حبم ڈیر لے ہو دا نبی علیہ السلام سکا کاکاو خپل ترے ہو نصب و خاندان خدا بو جہلم لے ہو دا تربیت نشتا آر سڑی خپل خدل دو دل دری دل پین دل لز دل تلاک ورکڑی دی ابیا پا مولانو گردی دغ مولان صاحبانو مجیبا مولان صاحبان دی تاسو پردی کندریان یه کرچا دوڑه تناس یه کرچا ساس تاسو ساده چا پلاس کرده کتر چا غلامی ولی وقت غلط خبره که ویرو را دی که دی نیما تا چه سور طلاق ورکلی دی تا ورکلی دی ز اغا نیما چه تال طلاق خزی پتا بانده رواکو با غلز دا و غوبانز دا غلز دا او غوبانز دا لوار جانے انگار جانے دیکھ آتا کہ رہے نیمہ میں والا لالا وہ مولا پکے لار جوڑا وا تلاکونا ورکی پا ملکو کانی راواری علکہ چھے تلاک ورکے استاد لدغا وخراشا چھر دا تلاکو سنت طریقہ صدا پا شریعت کے را تلاکو بل پا سخ برا با تلاک ورکے پا دے با تلاک ورکے چھے دا خذا غوڑی ڈیر لگئی پا دے با تلاک ورکے چھے دا ماں پلار لیخ پیچا پی نکڑی